ډېر ښه ده. او ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. زه د هر سګرټ د څکلو نه پس مړ یم. که په مینه کې په دار هم شم پروا مې نشته، په پښتین کام دومره مین یمه چې حد نه لري. کله مهاجر شم او کله ترهګر یا غدار، دومره ذلیل په خپل وطن یمه چې حد نه لري. او د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او ملا، له تاسو دومره ګیلمن یمه چې حد نه لري. سلامونه، مینه، درنښت خوږو قدرمنو لیدونکو، ستړي مه شئ. هیله ده چې راته روغ جوړ او د صحت په کالۍ کې بنغښتي وئ. بیا هم همغه لغمان کې پاتې کیږو. دلته له خوږ ژبې شاعر ښاغلي عرفان مقبل صاحب سره یو. هر یو ښکلي ته کاته څه دي بس مړ یم. هر یو ښکلي ته کاته څه دي بس مړ یم. هر یو ښکلي ته کاته څه دي بس مړ یم. په منګي د خپلې تندې په وس مړ یم. او محبته ستا خوړل مې بیا نصیب شه. محبته ستا خوړل مې بیا نصیب شه. محبته ستا خوړل مې بیا نصیب شه. اوس نیکبخت په نس ژوندی یم، په نس مړ یم. ډېر ښه دی. د هزار زخم زما په تندي لیک دی. د هزار زخم زما په تندي لیک دی. یو ژوندی چې درته ښکار یم لس مړ یم. ډېر ښه ده. او ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. زه د هر سګرټ د څکلو نه پس مړ یم. ډېر ښه. ښکليه ته کومه نشه کړې چې دې هېر کړم. زه د هر سګرټ د څکلو نه پس مړ یم. زه په ډک بازار کې یک تنها ناست یم. زه په ډک بازار کې یک تنها ناست یم. د مجلس مخلوقه باسم نفس مړ یم. په ما خپلو د مغل نادو دې وکړې. په ما خپلو د مغل نادو دې وکړې. په ما خپلو د مغل نادو دې وکړې. دې بابت کې د خوشحال نه هم پس مړ یم. تا نه هم لکه مخلوق زیاتی بیزار یم. تا نه هم لکه مخلوق زیاتی بیزار یم. خدایا دا به دې په مینه کې خاص مړ یم. او د سپرلي علامې وشولې مقبله. لا اظهار نن سبا د هوس مړ یم. ډېر ښه. مسلسل بل هم درته وایم. وایي ته خدای چې زړه مو د چغل غوندې سوری نه دی. ته خدای چې زړه مو د چغل غوندې سوری نه دی. عشقه په لمنې د داغونو سرخوږی نه دی. خدای په وطن کې د زړه تنګو شونډې مسکې کړه. ډېر ښه دی. خدایا په وطن کې د زړه تنګو شونډې مسکې کړه. دغو بې ازارو باندې سل مې پردی سری نه دی. ډېر ښه دی. ما د محبت په ګناهګارو پسې لمونځ کړی. ما د محبت په ګناهګارو پسې لمونځ کړی. دا سپینو جامو والا ریاکار مخکې سپی نه دی. ډېر ښه. ما پورې بیګا محفل چې کوم سړی خندولی دی. ما پورې بیګا محفل چې کوم سړی خندولی دی. هی د سکې دوره ته واژون زمونږ مرګی نه دی. ډېر ښه دی. اوس د سمندر په غاړه تش سګرټ هم نس کوم. اوس د سمندر په غاړه تش سګرټ هم نس کوم. زور په زړه کې پات نشته دی. کوم ښکلی مې لالی نه دی. ډېر ښه دی. چاته د دې بندو دروازو شکایت وکړو. یو زره کیسه که مو چې خپل انډیوال خدای نه دی. نه شاعري خو داسې وه چې ما ډېره کوله. بیا ملته چې یو نیم بچا به لیکنو هغې ته به چې ورکړه یا به د ادبیاتو والا دا به موږ اورېدلو چې د ادبیاتو خل په شاعري پوهېږي یا کوم چا په پوهنتون ویلې. موږ یو کلیوال ته ملګری مې نو ده به چې ما دا کتابچه ورکړه شعرونه به مې کلي ده به ویل تا ته به یې زه جوړم هغه بیا هماسې ورکوه. نو موږ هم نه ساتل تر ډېر وخته. خو بیا یو وخت کې و چې خپل هم دې ادبیاتو ته لاړم. زه پوهنتون ته چې کامیاب شوم نو هغه نه بعد هغه تېره شاعري یو نیمه مې چې یاد وه هغه به مې بېرته ځان ته ذهن باندې بوجه چورله او له هغې نه دې خوا مې ځان سره وساتله. که د شاعري د عمر ووایي نو بیخي دغونه هلکان چې دا ویني دغې قدر هم یو سړی یو شاعر چې دې وخت نه هم شاعري هغه به دا شعر لیکي او دغې به دا شاعري خو هغه ساتلو یا یادول به دې بدل په نوي رنګ شي. بیا به ووینې مخ به دې له دې یوه ورځ بدرنګ شي. بیا به ووینې او بیا به د نوکان د جنګولو په ځای وباسي. بیا به د نوکان
بیا به د نوکان د جنګولو په ځای وباسې کور کې چې د مونږ غوندې جنګ شي بیا به ووینې ډېر ښه. او زړه د نالیدلي سړي غږ باندې مین شولې زړه د نالیدلي سړي غږ باندې مین شولې عقله که خوراک دې هم د بنګ شي بیا به ووینې او مونږ به د زړه سیکې لمن کې ورته واچوو مونږ به د زړه سیکې لمن کې ورته واچوو ښکلو ته که ورکړه د قلنګ شي بیا به ووینې او زهر به یې ستونې نه مقبله لکه شاد تیر شي ژوند نه خو د ما غوندې څوک تنګ شي بیا به ووینې واه ډېر ښه اکبر صاحب خدای دې ښاد او باد لره سرلوړی دې وي ډېره ډېره مننه چې راغلې قدرمن لیدونکو ته مو څه خیر سي تاسو نه ډېره مننه ژوندي اوسئ هغه بخښنه هم کوئ تکلیف هم وبخئ او هر کله راشي قدمونه هم پرې مو مونږ هم خدمت کیو او بس ډېر خیر وي ډېره مننه خوږو قدرمنو لیدونکو دغه لغمان ولایت کې له خوږ ژبې شاعر سره ځانګړې مرکه هیله ده چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي او خپله ادبي تنده مو پرې خړو کوي نو په همدغه ځای خپرونه رانغاړو تر بیا چې زه کریم الله سروري زو ستاسو لپاره نور شاعران ملګري راولو تر هغې مو په پاک رب سپارم د لوی رب